السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو په نیوډی کې به تاسو ته ما چې څنګه کولای شئ تاسو چې د خپلې نامې رنگټون ځان له خپل په موبایل کې ساز کړئ، مطلب چې کله هم تاسو ته بیا څوک کال کوي تاسو ته رنگ راځي د چټلې راځي نو ستاسو موبایل به تاسو ته ستاسو نامه اخلي، مطلب کوم رنگټون چې دی هغه به ستاسو د نامې رنگټون وي. ډېر خوندور او ډېر مزدار رنگټون چې دی د جنۍ په آواز باندې تاسو خپل په موبایل کې څنګه جوړولی شئ دغه طریقه درته راښایم نننۍ ویډیو کې. ویډیو راسره تر اخره وګورئ، ویډیو سکپ کوئ مه. خو دینه مخکې اډوکیشن راځي که تر اوسه پورې تاسو زموږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ، دا سبسکرایب کړئ او خو کې د غنټې نشان هم کلک کړئ چې زموږ نه ویډیو تاسو ته په وخت باندې در رسېږي. لپاره به تاسو ته یو اپلیکیشن پکار وي، هم دغه اپلیکیشن لینک کمنټس او ډسکرپشن دواړو کې شته دی. هلته نه به سمپل دغه اپلیکیشن خپل موبایل ته انسٹال کړئ. قلم چې انسٹال کړئ نو سمپل دا به تاسو نه معمولی شانتې پرمیشن غواړي، د ته به تاسو پرمیشن الاف کوي، ټیک ده. هغې نه بعد تاسو ته به داسې شان یو انټرپیس راشي، دلته کې تاسو وګورئ رنگټون لیسټ هم دی، تاسو چې کوم رنگټون جوړ کړی وي دلته پراته وي، ټیک ده. اوس که دلته کې تاسو وګورئ په سر باندې یو آپشن دی کریئټ نیو، مطلب نوی جوړ کړئ، ټیک ده. دلته کې تاسو وګورئ سلیکټ پریفکس، مطلب ستاسو د نوم نه مخکې سویل غواړئ تاسو چې هغه ووایئ، ټیک ده. نو سمپل دیزی نه به تاسو سلیکټ کړئ، تاسو له دلته کې آپشنز راخلي، ټیک ده. دلته ورپسې که تاسو وګورئ نو بیا پوسپیکس، مطلب د دې نه وروستو ستاسو د نامې نه وروستو به سوئ، نو هغه هم تاسو وګورئ. سمپل دلته کې به تاسو خپل نوم ولیکئ، مثال په طور ما دا نوم ولیکو، وستا ولنه چې دی، ټیک ده. دا زه سلیکټ کوم هلته ایکسکیوز می یا هاي مستر یا مس آفیسر ډیټیکټیو چې کوم ستاسو خوښ وي، ټیک ده. مثال په طور د ایکسکیوز می شو، وسته دینه وروستو نامې نه وروستو سم ون از کالنګ یو ټیک یور فون، دا وای مطلب چې کم ستاسو خوښ وینو دا تاسو د زینه څه کولای شئ سلیکټ کولای شئ. سمپل دا به د زینه سلیکشن وکړي، دلته کې پلی آپشن تاسو ته ښکاري، وسته ته غوږ کېدی چې دا څنګه وای تاسو ایکسکیوز می والی الا پلیز انسر دی فون. نو ډیر زیات خوندور کم رنگټون چې دی خپل نامې هغه تاسو داسې جوړولی شئ. بیا د ځینه سیو آپشن تاسو له لګئ، سمپل خپل موبایل ته دا سیو کولی شئ. که ځان دپاره یا ملګرو دپاره دغه شانتې رنگټون جوړول غواړئ نو یو ځلې لازمي خپل موبایل کې ټرای کړئ. قدرمنو دا ون نوې ویډیو، امید لرم چې خوښ شي به، که خوښ شي به لایک کړئ، چینل سبسکرایب ول مه هېروئ، ملګرو سره شیئر کړئ. تر بلې ویډیو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ. د خدای په امان.